بسم الله الرحمن الرحیم. راځو مایکروسافټ ایکسل ته ډیټا ټیب. نن به انشاءالله په ډیټا ټیب کې لاست ګروپ وایو. د موږ سره لاست کلاس دی د ډیټا ټیب چې هغه د موږ سره آوټلاین ګروپ. آوټلاین نوم من تاسو باید اول ځان پوه کړئ چې آوټلاین څه ته ویلی شي. آوټلاین وایي سمري ته یا شیپ ته ویلی شي. آوټلاین ګروپ کې موږ سره مختلف کمانډز دي لایک ګروپ، انګروپ، سبټوټل کمانډ، شو ان های ډیټیلز. آوټلاین ګروپ څه دپاره استعمالیږي؟ فار ایگزامپل موږ سره څه ډیټا ده او موږ غواړو چې په هغه ډیټا کې بعضې کالمونه هغه هایډ کړو. هغې دپاره موږ یو بټن جوړه کړو چې د هغې په تور باندې موږ دغه کالمونه هایډ کولی شو او شو کولی شو. موږ غواړو چې په یو ډیټابیس کې بعضې کالمې یا بعضې روګانې هغه شو کړو او بعضې هایډ کړو، بعضې پرنټ کړو او بعضې پرنټ نه کړو. دې دپاره موږ آوټلاین ګروپ استعمالوو. یا بله خبره، فار ایگزامپل موږ سره څه معلومات وي، یو ډیټابیس موږ سره وي، موږ غواړو چې هغه کلاسیفای کړو، سمرایز یې کړو، د هر یو ګروپ بیل بیل ټوټل راوباسو، د هر یو ګروپ بیل بیل کاونټ راوباسو. لایک فار ایگزامپل موږ سره څه پروګرامز دي او سټوډنټسو په دغه پروګرامز کې اډمیشنز کړي دي، لایک ایکسل دی، فار ایگزامپل وینډو ده، پاور پوینټ دی، کورل ډرا ده، اډوبي ایلسټریټر دی، فوټوشاپ دی، سی پلس پلس دی وغیره چې کوم پروګرامونه دي دې کې سټوډنټسو اډمیشن یې کړي دي. زه غواړم چې دغه سمرایز کړم چې آیا ایکسل کې څومره کسانو اډمیشنز کړي دي، ټوټلی څومره راغلی دی، ایوریج د دې څومره راځي. نو دې د وجې نه موږ راځو آوټلاین ګروپ ته او په دې کې موږ د سبټوټل کمانډ څخه استفاده کوو. زه راځم دغه ځای کې معلومات لیکم. ښه، دغه معلومات ما ورته ولیکم. زه غواړم چې دغه درې کالمونه دا ګروپ کړم. نو زه به دغه درې واړه سرونه ورته انتخاب کړم. زه به راشم ګروپ باندې به کلیک کړم. چې سره ما ګروپ باندې کلیک کړو، دا ماته وایي چې دا از رو ګروپ کې که از کالم. زه ورته چې از کالم ګروپ کوم، بس اوکې به کلیک کړي. نو موږ ته به اټومیټیکلی از کالم دا راته ګروپ کړي. بس کلیک ورباندې کوه، تاسو ته به دا شو او هایډ کیږي. 1 باندې کلیک کا هایډ، 2 باندې کلیک کا شو. صحیح شو. زه غواړم چې دا واپس ان ګروپ کړم. تاسو به دغه ته انتخاب کوئ او ان ګروپ باندې به کلیک کوئ. بس کالم ورته والی اوکې به کلیک کړي، تاسو ته به اټومیټیکلی دا برته ان ګروپ کړي. صحیح ده که نه؟ بیا زه رالم وتم چې ګروپ یې راته کا کالم اوکې مې کلیک دا به راته ګروپ کړي. بس ماینس باندې کلیک کوم، هغه راته هایډ شو. اوس په دغه کالم چې کوم ما هایډ کړو دا به ماته نه پرنټ کېږي. کنټرول پی ته تاسو راشئ، دا به موږ ته نه پرنټ کېږي. که اوس راشئ کنټرول پی، اوس به راته پرنټ کېږي. صحیح ده که نه؟ همدغه شان بله خبره موږ سره په دې کې څه شی ده، اټو آوټلاین او کلیر آوټلاین. دغه ځای نه هم تاسو ګروپ کولی شي او دې ځای نه تاسو ان ګروپ کولی شي. څه مطلب شو؟ لایک فار ایگزامپل دا مو د انتخاب کو، بس زه ورته وایم چې ان ګروپ یې راته کا کالم اوکې، واپس یې راته ګروپ کا، بس ګروپ باندې کلیک کا کالم اوکې، واپس ان ګروپ اوکې. صحیح ده. زه غواړم چې دا فوټوشاپ والا چې کوم دي دغه زه غواړم چې دا ګروپ کوم. بس دا به ته انتخاب کوئ، تاسو به راشئ ګروپ ته، دې کې به رو ورته والی اوکې به کلیک کوئ، بس دا موږ ته ګروپ شو. صحیح ده که نه؟ زه غواړم چې دا ان ګروپ کوم، دا دواړه به ورته انتخاب کوئ، دا به ان ګروپ کوئ، بس اوکې به کلیک کوئ، تاسو ته به هغه ان ګروپ شي. بله خبره موږ سره په دې کې څه شی ده، اټو آوټلاین. اټو آوټلاین یاد ساتئ چې دا فنکشن سره کار کوي، فارمولا سره کار کوي. ورزه اټو آوټلاین باندې کلیک کوم، ماته وایي چې cannot create an outline. وی دې ځای کې څه فنکشن نه ده اپلای. زه راځم آل ډبل ایکول، اوس زه راځم اټو آوټلاین باندې کلیک کوم، نو ماته به اټومیټیکلی دا به راته اټو آوټلاین کی. صحیح ده که نه؟ اوس واپس غواړم چې دا کلیر کړم، زه به راشم کلیر آوټلاین باندې به کلیک کړم، دا به راته کلیر شي. صحیح ده که نه؟ بله خبره موږ سره څه شی ده، سبټوټل. سبټوټل کې زه غواړم چې دغه پروګرام په ترو باندې دا زه کلیسیفای کړم او سمرایز یې کړم. نو تاسو باید اول دا A to Z کړئ. صحیح شوه چې هغه پروګرامونه چې کوم په A باندې شروع کېږي، چې کوم په B باندې شروع کېږي، چې کوم په C باندې شروع کېږي، هغه تاسو ته کلیسیفای شي او هر یو تاسو ته تر یو بل لاندې راشي. نو زه به راشم سبټوټل باندې به کلیک کړم. چې سره ما سبټوټل باندې کلیک کړو، ما ته دا وایي چې تاسو په دې کې کوم یو کلیسیفای کول غواړئ. نو زه ورته وایم چې ما ته پروګرام کلیسیفای کا. که تاسو فار ایگزامپل نیم انتخاب شوی وي یا ایډوانس انتخاب شوی وي، تاسو به راشئ پروګرام به انتخاب کړئ. بله خبره موږ سره دا ده یوز فنکشن. یوز فنکشن مطلب دا دی چې آیا دغه پروګرام چې کوم معلومات دي دا ته شمیرل غواړي، جمع کول غواړي، ایوریج راوباسل غواړي، سی راوباسل غواړي. زه ورته وایم چې دې ما ته سم راوباسه. سم مطلب جمع راته راوباسه. که تاسو سم نه غواړئ، زه ورته وایم چې کاونټ یې راته راوباسه یا ایوریج یا میکس وغیره چې کوم وي تاسو راوباسلی شئ. خو زه ورته وایم نه دا ما ته سم راوباسه. ښه، څه شي سم درته راوباسي؟ فیس کې ایډوانس کې ریمینینګ کې څه شي؟ زه ورته وایم ما ته د فیس جمع راته راوباسه. بس زه به اوکې باندې کلیک کوم. چې څرنګه ما اوکې باندې کلیک کړو، نو ما ته د هر پروګرام
سم راته راوباسو بره ډیټا ده او لاندې موږ سره ټوټل دي بره ډیټا ده او لاندې موږ سره ټوټل دي صحیح ده کنه به زه رالم سب ټوټل ته زه ته چې دې ماته کاونټ راوباسه به راشم کاونټ باندې به کلیک کوم اوکې به کلیک کوم ماته به کاونټ راوباسي چې اکسس کې یو کس داخله کړې ده سی پلس پلس کې 2 کسانو کورل ډرا کې 4 کسانو ایکسل کې 4 کسانو او فوټوشاپ کې 2 کسانو بیا زه رالم سب ټوټل ته دې کې موږ سره درې کمانډز دي replace current subtotals page break between groups and summary below data ګورئ که تاسو ته یاد شي دې ځای کې موږ ټوټل راوباسلی وو چې سره موږ کاونټ واخیسته ټوټل ختم شو هغې پر ځای باندې موږ ته کاونټ راغی زه ورته چې کاونټ یې هم موږ ته پرېږده او ټوټل یې هم زموږ په کار دی نو تاسو به راشئ دې نه به چیک ورته ایسته کوئ هلته به ورته راشئ دا به ورته سم واخلئ ما ورته دا ویلي چې هغه کاونټ موږ ته پرېږده اوس چې کوم موږ سم راوباسه دا راته ریپلیس کوم صحیح شوه بس اوکې مې کلیک کړو نو ګورئ دلته موږ سره کاونټ شو کېږي هلته موږ سره ټوټل شو کېږي صحیح شوه ټوټل او کاونټ ټوټل او کاونټ صحیح ده که نه بیا زه رالم سب ټوټل ته بله خبره موږ سره څه شی ده پیج بریک بټوین ګروپس زه ورته دا وایم چې فرض کې موږ سره سم راته راکړه اوکې مې کلیک کړو دا ماته سم راکړي اوس که زه فار ایگزامپل کنټرول پی پریس کړم نو دغه ټول ګروپونه دا ټول چې کوم ما کلاسیفای کړي دي سمرایز کړي مې دي دا ټول ماته په یو شیټ کې پرنټ کیږي زه ورته نه دغه شان مه کوه هر یو ګروپ دې موږ ته په بیل بیل پیج کې پرنټ شي نو زه به راشم سب ټوټل ته او دې کې به راشم پیج بریک به ورته واخلم کې به کلیک کوم اوس که تاسو فار ایگزامپل کنټرول پی پریس کړئ نو تاسو ته به هر یو ګروپ بیل بیل پیج کې پرنټ شي صحیح شو که نه دغه شان دې نه دی په کار بس راشه چې کیسته کوه اوکې کلیک کړه تاسو ته به اتومیټیکلي دا په دې شکل باندې راشي بله خبره موږ سره څه شی ده سمري بلو ډیټا که تاسو وګورئ دغه ټوټل موږ سره د ډیټا نه لاندې شو کېږي بره ډیټا لاندې ټوټل بره ډیټا لاندې ټوټل زه نه غواړم چې دغه شان دې ماته شو شي ټوټل دې ماته په سر کې شو کېږي لاندې دې ماته ډیټا شو کېږي نو زه به راشم سمري بلو ډیټا نه چې کیسته کا دینو کې ګرین ټوټل موږ ته په سر کې رالی چې مخکې موږ سره په بیخ کې وو صحیح شوه نو همدغه شان دا موږ سره ټوټل شو دا موږ سره ډیټا شوله ټوټل ډیټا او ټوټل ډیټا ټول موږ ته په سر کې راغله دغه شان مې نه دي په کار بس راشه سوري یو څل به تاسو ته انتخابوئ صحیح ده بس راشئ سب ټوټل ته او چیک اوکې تاسو ته به اتومیټیکلي دا په خپل شکل باندې راځي صحیح ده که نه اوس زه راځم سب ټوټل ته بله خبره موږ سره به دې کې څه شی ده ریموو آل زه ورته دغه هر څه ماته ریموو کا او زما خپله ډیټا ماته لاسته راوله بس ریموو آل باندې به تاسو کلیک کړئ تاسو ته به خپله ډیټا لاسته راشي صحیح شوه یا فار ایگزامپل زه رالم زه ورته چې ماته سم راکړه د فی هم راته راکړه ایډوانس هم راته راکړه او ریمینینګ هم راته راکړه بس دا مې اوکې کلیک کړو بس دې هرې کې ماته راکړي دې کې هم ماته راکړه دې کې هم ماته راکړه دې کې هم ماته راکړه صحیح شوه دې هر یو ماته ټوټل راته لاسته راوړه زه ورته چې دا ماته هایډ کا شو راته کا هایډ کا شو راته کا که زه دلته راشم فار ایگزامپل 1 باندې کلیک کړم نو ماته به ګرین ټوټل شو شي 2 باندې کلیک کړم نو ماته به د هر یو ګروپ ټوټل شو شي 3 باندې کلیک کوم ماته مکمل ډیټا شو کیږي زه غواړم چې د هر څه کلیر کړم بس زه به راشم ریموو آل باندې به کلیک کړم ماته به هر څه کلیر شي صحیح ده که نه بله خبره موږ سره څه شی ده ډایلګ باکس ډایلګ باکس باندې زه کلیک کوم نو ما سره په دې کې څه مهمې خبرې موجود دي ګورئ که تاسو وګورئ دې کې موږ سره فرست څه شی دی سمري روز بلو ډیټیلز دې مطلب دا دی چې که زه فار ایگزامپل رالم او دا ما سب ټوټل ورته واخیستو که تاسو وګورئ نو دا موږ سره په لاندې ځای کې راغلي دي دا هر یو مانیس موږ ته په لاندې ځای کې راغلي دي او زه غواړم چې دا د موږ ته په سر کې راشي نو زه غواړم چې دغه ډایرکشن یې چینج کړم دې دپاره به زه راشم سمري روز بلو ډیټیلز دې نه چې کیسته کا او ته اوکې کلیک کا تاسو ورته وګورئ دا ماته اتومیټیکلي په دې شکل باندې راځي صحیح ده که نه اوس زه غواړم چې د خپل حالت ته دې راشي بس چې ورته ولګه اوکې کلیک خپل حالت ته به راته راشي که زه رالم فار ایگزامپل دا مې ورته انتخاب کړو دا مې فار ایگزامپل ګروپ کړو دا مې کالم ورته واخیستو زه غواړم چې دغه دې ماته د رایټ نه لیفت ته راته لاړ شي لایک فار ایگزامپل موږ سره پښتو لیکل دي زه غواړم چې هماغه شکل ته یې واړوم به راشم سمري کالمز ټو رایټ اف ډیټیلز دا به چې کیسته کې دا به اوکې کلیک کړئ تاسو ته به اتومیټیکلي دا په دې شکل باندې راشي بله خبره موږ سره څه شی ده اتومیټیک سټایلز دې نه مخکې زه اول راځم کریټ درته وایم اپلای سټایل درته وایم کریټ مطلب دا دی که زه فار ایگزامپل رالم او دا مې ورته انتخاب کړو دا مې هم کلیر کړو صحیح شوه
او زه غواړم چې دغه آوټلاین کلیر کړم. زه غواړم چې دا د ماته اتوماتیکلی په خپله باندې آوټلاین واخلي. تاسو راځئ آوټلاین هم ورته اخیستلی شئ او یا راشئ فار ایگزامپل دې ځای ته او په دې ځای کې کریټ ورته والي، تاسو ته به اتوماتیکلی ته په خپله باندې آوټلاین واخلي. بله خبره موږ سره په دې کې څه شی ده؟ اپلای سټایلز. زه ورته وایم چې فار ایگزامپل په دې باندې ماته سټایل اپلای کړه، دا به ورته انتخاب کړم. زه بلته راشم اپلای سټایل به ورته والم، هغه به راته سي کوږ غوندې کړي، خو دی کوږ نه کړي. تاسو به اول راشي دا به ورته ریموف کوي. چې سره مو ریموف کړو به بیا دوباره راشي سب ټوټل ته او دا به اوکې ورته کلیک کوي. اوس زه راځم دې ځای ته، زه غواړم چې اپلای سټایل ورته والم، دې باندې سټایل راته اپلای کړه، دا مې ورته انتخاب کړه فار ایگزامپل. دې باندې هم سټایل اپلای کړه، دې باندې هم سټایل اپلای کړه. خو که تاسو وګورئ دا له موږ څخه ډېر زیات وخت نیسي. زه غواړم سب ټوټل چې کوم موږ ته سیسټم راکړی وي هغه د ایټایلیک سټایل واخلي. نو دې دپاره به زه راشم، دا به ټول کلیر کړم، دا به راشم ډایلګ باکس ته او اتوماتیک سټایلز دا به ورته چیک کړم، به اوکې کلیک کړم. اوس به راشم سب ټوټل ته، دا به اوکې کلیک کړم. چې سره ما اوکې باندې کلیک کړو نو کوم چې موږ ته سیسټم سب ټوټل راته راکړي وو هغه ټول موږ ته اتوماتیک سټایل واخیستو چې هغه ته وایي ایټایلیک سټایل. صحیح ده که نه؟ نو هیله کوم چې په دې باندې پوه شوي یاستئ. خو یاد ساتئ ملګرو چې دا آوټلاین چې کوم دی که نه دې کې دا ګروپ او انګروپ دا دې دپاره استعمالیږي چې فار ایگزامپل تاسو سره ډېر غټ ډیټابیس موجود وي او سکرین کې تاسو ته دا نه ښکاري، تاسو کولی شئ چې 3 یا 2 کالمونه یا 15 کالمونه هغه ګروپ کړئ، هغه اټ ا ټایم هایډ کوئ یا شو کوئ، هایډ کوئ یا شو کوئ. صحیح ده که نه؟ همدغه شان که تاسو غواړئ فار ایگزامپل یو کالم یا 2 کالمونه هغه تاسو پرنټینګ کې رانولئ، تاسو هغه دغه شان ګروپ کړئ، صحیح شوه، او دا ورته هایډ کړئ، تاسو ته به هغه بیا په پرنټینګ کې نه راځي. صحیح ده که نه؟ هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست. دا موږ سره ډیټا ټایپ کې لاست کلاس اخري ویډیو آوټلاین ګروپ